जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू उम्मीद लرم چې ټول دوستان بخی دوستانو د چند ورځو نه چې د زما ویډیوز چې د اپلوډ کېدنه چونکه س وجوهات د وجنه نو پرسنل میټر دی بهرحال یو مرګري ما سره رابطه وکړه او دا یې راته وویل چې اسامه بھائی ما دپاره داسې ویډیوز وښایه کوم چې فري وي او کاپي رایټ پرې نه راځي نو د یوټیوب دپاره دا ویلو او ورسره چې دا هم ویل چې آیا زه دا په فیسبوک باندې به اپلوډ کولی شم او که نه شم اپلوډ کولی نو دوستانو دا څنګه چې د یوټیوب پالیسي سخته شوې ده دغه رنګ چې د فیسبوک د پالیسي هم ورځ ته ورځ چې دی سختیږي او بهرحال فی الحال چې دی دومره نه ده سخته او هغه یو ویډیوز کم چې په کارډ باندې لګېدلی یعنی چا چې په پریمیم باندې ورکړي یعنی هغې ته به ته پیسې کې پیمنټ په وده کې هله به چې دی ته هغه استعمالولی شي یا به ته چې دی د هغه نه اجازت راخلي هغه به ته هله استعمالولی شي نو دا رنګ چې دی د یوټیوب چې دی بې ډېره بې انتها سخته پالیسي ده چې ته د بل چا ویډیو په هله اسانه باندې نشي استعمالولی نو دا رنګ چې دی فري ویډیوز به مونږ د کم ځای نه راوړو هغه ویډیوز کوم باندې چې کاپي رایټ نه راځي نو زه به تاسو ته نن داسې 15 طریقې ښیم 15 داسې ویب سایټ به زه تاسو ته نن ښایم چې هغه کې تاسو فري میوزیک یا دا رنګ فري ویډیوز او فري پکچر هم چې دی تاسو د هغه ځای نه ډاونلوډ کولی شئ او په خپل فیسبوک پیج باندې یا دا رنګ په یوټیوب په چینل باندې هغه تاسو په اسانتیا سره چې دی هغه اپلوډ کولی شئ او تاسو باندې به انشاءالله کاپي رایټ نه راځي نو دوستانو دې قسمه مشکلات ختمولو دپاره ویډیو در اخره پورې وګورئ چې تاسو A to Z په هر یو شیز باندې پوه شئ او دا رنګ تاسو زما په دې چینل باندې نیو یئ نو سبسکرایب بټن لازمي کلیک کړئ او دا رنګ د بیل آیکن هم کلیک کړئ چې دا رنګ نیو او انفارمیټیو ویډیوز تاسو ته په اسانۍ سره در رسیږي دوستانو تاسو خپل د موبایل چې کوم کروم دی یعنی کروم هغه براوزر هغې ته به تاسو راشئ او په سرچ بار کې به تاسو ولیکئ ویډزیم ورته ویلی کېږي او ویډیزیم هم ورته ویلی کېږي ویډیزی.com دا به تاسو سرچ کړئ دا چې څنګه دوستانو تاسو سرچ کړئ مخکې کې به تاسو ګورئ دلته کې موږ سره مختلف هغه ویډیوز چې دی موږ سره دلته کې شو نو دلته کې چې دی دا په دې ویډیو کې چې دی په دې ګوډ کې لیکل شوي دی پرو یعنی دا چې دی موږ سره پریمیم کې پروت دی دې ته موږ پیمنټ کوو هله به چې دی دا موږ ته دی راکوي او دا چې دا کم نور موږ سره دی دې نه علاوه کم باندې چې دا پرو نه لیکل شوی نو دا چې دی دا ټول موږ سره فری دي تاسو دلته کې چې دی هغه ویډیو تاسو دلته کې سرچ کولی هم شي مثال په توګه باندې دلته کې یو ویډیو سرچ کوم سټډي حوالې سره سټډي دا زه سرچ کوم دا تاسو کتای شئ دوستان موږ سره دلته کې سټډي حوالې سره چې دی لکه اوس دلته کې دا کیبورډ دی لکه لیپټاپ کې چې دی دا کس بټن یې پریس کړي دا دلته کې دا کس ویني دلته کې دا ماشوم ویني دلته کې دا سټډي کوي زه په دې باندې کلیک کوم دا تاسو کتای شئ دوستان موږ سره دلته کې هغه ویډیو راغله دا زه دې نه پلی کوم دا ګورئ دا ماشوم دلته کې هغه لیکل کوي هغه خپل سټډي چې دی یعنی جاري ساتلی ده دغه رنګ چې دی دا زه دې نه سټاپ کوم تاسو دلته کې وګورئ دوستانو دلته کې موږ سره فري ډاونلوډ یې لیکلی دی په دې باندې چې تاسو څنګه کلیک کړئ تاسو دې نه دا ویډیو ډاونلوډ کولی شئ زه واپس دلته کې بیک ځم دلته کې دوستانو تاسو دلته کې دا کتای شي دا کریټیو کامنز دې باندې چې کله تاسو کلیک کړئ دلته کې موږ سره هغه یو ویډیوز موږ سره شو کېږي کوم چې موږ سره ټولې فري وي یعنی موږ سره به هغه پرو آپشن دلته کې نه راځي دلته کې موږ سره ټول هغه فري ویډیوز دلته کې شو کېږي دا هم دوستانو دې نه بعد موږ سره دی pixel.com پکزل دا دلته کې موږ سره ډایرکټ راغلو پکزل ویډیو په دې باندې ما کلیک کوم دلته کې موږ سره چې کوم په دې ټاپ باندې د فری سټاک ویډیوز پکزل په دې به کلیک کړئ تاسو دوستانو دلته کې دا کتای شئ موږ سره مختلف هغه ویډیوز دلته کې راغله موږ سره موجود دي دا ټول دلته کې چې دی موږ سره دا ټول ویډیوز دا فری دي موږ سره دا تاسو دې ځای نه فری استعمالولی شئ دلته کې تاسو سرچ کولی هم شئ څنګه چې ما دلته کې د سټډي حوالې سره سرچ کړو دلته کې دوباره تاسو نور څه هم سرچ کولی شئ
دینه باندې موږ سره په 3rd نمبر باندې دی زه سرچ کوم www.pexabay.com.video دا به تاسو سرچ کړئ دلته کې موږ سره په ټاپ باندې دی دا کوم لینک ته ډسکور اینڈ ډاونلوډ فری ویډیوز پېکزابې په دې باندې به کلیک کړئ دا تاسو کتئ شئ دوستانو موږ سره هغه ویډیوز دلته کې راغله دلته کې تاسو دې ځینه دا ویډیوز ټول چې دی دا موږ سره دلته کې فری دي تاسو دې ځینه دا ډایرکټلی ډاونلوډ کولی شئ دلته کې موږ سره دا په دې ویډیوز ټیب کې چې دی دا زه کلیک کوم په دې کې دا فوټوز دي ځینې ډایرکټ تاسو فوټوز هم ډاونلوډ کولی شئ دا رنګ ویکټر ګرافکس کوم چې موږ سره په ویکټر وي لکه هغه ریزولوشن بالکل نه خرابوي صحیح طریقې سره کوم پکچر وي هغه تاسو دې ځینې ډاونلوډ کولی شئ السټریشن چې دی تاسو دې ځینې ډاونلوډ کولی شئ تاسو سره دا السټریشن چیک کوم دا تاسو کتئ شئ موږ سره السټریشن هغه پکچر موږ سره دلته کې راغله تاسو دې باندې سمپل کلیک کړئ مثال په توګه باندې زه دې 2022 باندې کلیک کوم دا تاسو دې ځای دلته کې فری ډاونلوډ په دې باندې څنګه کلیک کړئ دا به تاسو سره ډایرکټ ډاونلوډ شي دا هم دوستانو دې نه بعد موږ سره په 4th نمبر باندې دی video.net دا ډیر بهترین دی چې په دې کې موږ سره آډیوز هم دي video.net music لکه موږ سره چې کوم په ټاپ باندې راغلو تاسو دا په دې باندې هم کلیک کولی شئ او لاندې چې کوم موږ سره لاندې لینک دی په دې باندې تاسو هم کلیک کولی شئ دا تاسو کتئ شئ دوستانو موږ سره هغه ویډیوز دلته کې راغلو دا اوس موږ سره فری هغه میوزیک دی دا زه په دې دلته کې کوم موږ سره ویډیوز دي په دې باندې زه کلیک کوم آل ویډیوز دا دوستانو دلته کې به تاسو دا آیکن ګورئ دا کوم دا آیکن موږ سره دلته کې موجود وي نو دې نه مراد دی دا موږ سره به پریمیم کې دی یعنې موږ به دې ته پیمنټ کوو نو که تاسو دې ته پیمنټ کولی شئ یو پیمنټ کول غواړئ تاسو په دې باندې کلیک کوئ او هغه ځینې تاسو دا ډاونلوډ کولی شئ دا موږ سره دلته کې چې کوم دا دی دا موږ سره فری دی په دې باندې زه کلیک کول غواړم مثال په توګه باندې په دې زه کلیک کول غواړم دا تاسو کتئ شئ موږ سره هغه ویډیو دلته کې آن شو ډېره بهترین طریقې سره چې دی ډېر صفا ښایسته ریزولوشن والا هغه ویډیوز موږ سره دلته کې موجود دي دا رنګ دلته کې موږ سره میوزیک تاسو دې ځای فری میوزیک د دې ځای ډاونلوډ کولی شئ ساوند افیکټ موږ سره مختلف ساوند افیکټ کوم چې موږ سره ویډیو دپاره استعمالیږي پروفیشنل ویډیو دپاره استعمالیږي ساوند افیکټس هغه هم تاسو دې ځای ډاونلوډ کولی شئ دا اوس موږ سره دلته کې دا پریمیم کې دی لہٰذا تاسو دې ځای دا مه ډاونلوډ کوئ ځکه چې دا به تاسو نه پیسې کټ کوي دا موږ سره دا فری دی تاسو دا دې ځای فری ډاونلوډ کولی شئ دا رنګ دوستانو موږ سره په 5th نمبر باندې دی shutterstock.com shutterstock دا رنګ دوستانو موږ سره دا shutterstock.com چې کوم ویب سایټ دی هغه موږ سره دلته کولو شو تاسو دلته کې دا څنګه سکرول ډاون کوئ لاندې راشئ دلته کې موږ سره امیجز دی میوزیک دی السټریشن فوټوز ویډیوز ایډیټوریل دا رنګ ویکټرز او 3D موډل دا مختلف موږ سره هغه کیټګریز دي مثال په توګه باندې تاسو دلته کې ویډیو ډاونلوډ کول غواړئ ویډیو به ډاونلوډ کیږي دلته کې تاسو میوزیک ډاونلوډ کول غواړئ میوزیک به ډاونلوډ کیږي مثال په توګه باندې دلته کې زم د ویډیوز ته دا رنګ دوستانو دغه ویډیو په کیټګري کې موږ سره دلته کې نور مختلف هغه کیټګریز راغله نو تاسو دلته کې ټیکنالوژي حوالې سره کم ویډیوز دي هغه دلته کې موږ سره موجود دي دا رنګ ویډیو افیکټس کم چې موږ اکثره به تاسو ګورئ په دې پروفیشنل ویډیوز کې هغه کې افیکټس ډېر زیات وي ویډیو افیکټس زه په دې باندې کلیک کوم دا رنګ دوستانو تاسو د دې ځای دا افیکټس مختلف څومره افیکټس دي دلته کې دا تاسو دې ځای چې دی ډاونلوډ کولی شئ دلته کې ډېر موږ سره چې دی په پریمیم کې دي یعنې پیمنټ په وخت کې دا رنګ ډېر موږ سره پکې فری دي تاسو هغه دې ځای فری ډاونلوډ کولی شئ نو دوستانو تاسو زما دا نننۍ ویډیو څنګه ولګېده که یقینا په دې کې څه انفارمیټیو و او تاسو ترنه څه انفارمیشن اخذ کړی وي نو ویډیو لازمي لایک کړئ خپلو ملګرو سره شیر کړئ او که تاسو زما په دې چینل باندې نیو یئ نو د سبسکرایب بټن لازمي کلیک کړئ او دا رنګ بیل آیکن هم کلیک کړئ چې دا رنګ انفارمیټیو ویډیو تاسو ته په اسانتیا سره در رسیږي تر نوې ویډیو ته راتلو پورې زما سره اوسئ السلام علیکم ورحمت الله